سورہ احقاف آیت نمبر 9 اول رکو شپږشتم سپارہ صفحہ نمبر 5 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين صدق الله العظيم سورة احقاف آیت نمبر 9 اول رکو شپږشتم سپارہ صفحہ نمبر 4 آخر کتا سلیات شي پدې ما قبل آیاتونو کې د دې کافرانو چې کوم بوتان دي د هغې ذکر وو. پهلنۍ خبره دا ده چې الله رب العزت فرمایي چې د الله پیغمبر د کافرانو ته ووایه که چېرته ستاسو د بوتانو په آسمانونو کې څه پیدا کړي وي، ستاسو د بوتانو په ځمکه کې څه پیدا کړي وي، یا تاسو سره چې کوم دی څه خاص نقلي دلیل وي نقلي، نو هغه تاسو مونږ ته وښایئ. که دې بوتانو سره دی چې کوم دی الله سره څه پیدا کړي وي په آسمانونو کې په ځمکه کې، یا د تاسو سره چې کوم دی څه دلیل وي، نو ایتونی بکتاب من قبل هذا، تاسو مونږ ته دا دلیل وروړئ. نو الله رب العزت فرمایي چې دا کافران چې څومره دي ورځ د قیامت دا بوتانو ته به الله تعالی د گویایۍ د خبرو توفیق ورکړي. نو دا بوتان به چې کوم دی کافرانو ته په خپله ووایي چې یاره داسې چل دی، تاسو چې کوم دی زمونږ عبادت کړی دی او مونږ درته نو ویل چې تاسو زمونږ عبادت وکړئ. نو د دې د خدایان به هم ورځ د قیامت به څوک وکړي، د دې د عبادت نه به انکار وکړي. او الله فرمایي چې دغه بوتان به د دې دشمنان به جوړ شي، او بیا به الله تعالی چې کوم دی دا دواړه کافر او د خدایان بوتان دا به ټول الله تعالی په جهنم کې واچي. نو دې دواړه به په جهنم کې په عذاب کې به برابر وي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دلته په خپل رسالت باندې خبرې کوي چې زه چې تاسو له کومې خبرې کوم، د پیغمبر په خبرو کې درې خبرې دا به کم دي د هر پیغمبر وي. 1,24,000 کم او بیش انبیاء کرام راغلي دي. د هر یو پیغمبر په دعوت په تبلیغ کې درې خبرې مشترکې دي. نمبر 1 توحید، او دویم رسالت، او دریم قیامت. نو الله پیغمبر فرمای چې زه د تاسو له دا څومره خبرې کوم، نو دا چې کم دي نور خبرې نه دي، بلکې دا هغه خبرې دي چې هر یو پیغمبر دا خبرې کړې دي. او پتا سو کې چې کم دي يهوديان شتاغي په دې خبره باندې خپويږي چې موسی عليه السلام هغه به هم دغه خبرې کولې. نو لہذا چې د ټولو انبیاء کرامو دا مشترک خبرې دي، تاسو ولې بیا په الله باندې ایمان نه وروړئ؟ نو په دې آیاتونو کې دا خبرې دي. کله چې بنی اسرائیل کې یو سړی دی عبد الله ابن سلام، هغه د پته لګیدله چې زموږ کتابونو کې راغلي دي چې آخري زمانه کې به یو پیغمبر راځي او هغه به کوم دی خاتم النبیین وي، او د خپل بنی اسرائیل په دې کتابونو کې باقاعده چې کوم دی دغه کړی دي نشانیان لیکلي دي. چې کله دله پته ولګي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیدا شوی دی، نو دغه سړی چې کوم دی د بنی اسرائیل نه راغلو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس ته چې کله راغلو، نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم دی نصیحتونه کول، نصیحت د دې خبرې کولو چې تاسو چې کوم دی سلام اچوي، سلام چې کوم دی تاسو پیلاوي، او دویم چې کله تاسو خبرې کوي نو په خپل کلام کې نرمي کوي، صله رحمی کوي. دا نصیحتونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام کول. په دغه نصیحتونو په دوران کې چې کوم دی عبد الله ابن سلام را دن نشو، هغه چې کله نبی صلی الله علیه وسلم ته وکتل
او هغه کې نشانیان او کتلې د نبی صلی الله علیه وسلم د رسالت د گواہی ورکلا ویره ودا د پیغمبر د ما په د باندې ایمان نوړې دي نو الله فرمایي چې د بنی اسرائیل نه عبد الله ابن سلام راضي او په نبی صلی الله علیه وسلم باندې ایمان نوړي او اے کافرانو اے مشرکانو واستكبرتم خداسو چې کوم دی د رسالت باندې سو کلو تکبر وکړو نو د دیمه پکې دا خبره کیږي قلت وتو نبی صلی الله علیه وسلم ما كنت بدعا من الرسل لا يمزراغل النبي راغل پیغمبرانو وما ادري او زنه پوهیګم ما يفعل بي ولا بكم تسبك ولشي ما سرا او نه تاسو سرا ان اتبع پیروین کوم الا ما يوحى مگر دا هغه څه چې وਹੀ کولی شي الیا زما طرف ته وما انا الا نذير مبين او نه يم زما غيرون کی ښکارا قلت وتو نبی صلی الله علیه وسلم ارایتم ایکتلی تاسو ان کان من عند الله کچرت دا قران دی د الله د طرفنا وکفرتم به او تاسو انکار وکړو په دې قران باندې وشهد شاهد او گواہی ورکړه یو گواه ورکوونکی من بني اسرائيل لبني اسرائيلنا على مثله هم ددي پشان فآمن پس ایمان نوړلو واستكبركم او تاسو غرور وکړلو ان الله بشک الله رب العزت لا يهدي القوم الظالمين لرنا خي ظالمان خلقتا وقال الذين كفروا د کافرانو یو بد عادت ذکر کیږي د کافرانو به یو خبره کوله ویره کچرته دا مسلمانان پسم لار باندې دي اور دی وی چې دا اسلام صحیح لار ده نو پکار دا دي چې دا خلق زمون نه مخ کې وي معیشت کې او دا شانتي فاینانشلی تور سره پکار دی چې دا خلق زمون نه مخ کې حالانکه موږ چې دا خلک مسلمانان ګورو دا انتهایی زموږ نه کمزوري دي خبره باندې پوهه کنه اوس هم کوم دي او مسلمانانو باندې دا یو اعتراض دی چې دنیا ترقی وکړو مسلمان شاته پاتې دي نو الله رب العزت چې کوم دی کنه فرمایي چې افکن قدیم دا کوم دی په خوانه خلکو په مونږه کشانت اعتراضات کولو او فیصله به کوم دی په قیامت کې کیږي چې اصل کم خلق دي او پاتشوی کم خلق دي وقال الذين كفروا او وای هغه خلق چې کفر وکړلو للذین هغه خلق ته امنو چې ایمان وروړي دي لو كان خيرا کچری د دین بهتر وي دي نو ما سبقونا نوروان دی با نو کړي دی په مونږ باندې الیه دی طرف ته واذ لم يهتدوا او هر کله چې لار بیان مندل دوی به په قرآن سره فسيقولون نو اوس بدی وای هذا چې دا خو افکن قدیم درو پخوانی دی ومن قبله او روان دي د دینه کتاب موسی د موسی علی السلام کتاب اماما و رحمت پیشوا و رحمت دی وهذا کتاب او دا کتاب مصدق تصدیقون کې دی لسان عربی عربی جبکی لينذر الذين ظلموا چې ویره ویها خلق چې ظلم وکړو وبشرى للمحسنين او زیر دې د نیکانو ته ان الذين قالوا بشککم خلق چې ویل ربنا الله چې رب زمونږ الله دې ثم استقاموا بیا قائم پاتې شو فلا خوف عليهم پس نشته دې حصہ یاره پدوی باندې ولا هم يحزنون او نه بدی غمجن وي اولئک اصحاب الجنه هم داخل الجنه يعني خالدين فيها چې همیشه به دي په جنت کې جزاء بما كانوا يعملون چې بدله کې چې په بدله کې بما كانوا يعملون هغه کارونه چې دوی وکول او اخر الدعوانا الحمد لله